دا فرمایي چې واورې زه داسې مېلمانه راغلل، زه خو د ده سره په خانقاه کې وم، نو ډېر ښه شیان یې ورته تیار کړي وو. ما ته حاجي امداد الله مهاجري مکي رحمه الله دال لاس کې راکړل، یوه ټوکړه یې راکړله د روټۍ او د ډوډۍ، او راته وویل چې درستخان په اخري حصې کې کښېنه. وی چې ما ډېر خوشحال شوم چې مونږ استاد طرفه اگر که دوی پلوونه خوري، غوښې خوري، ما ته چې دا دال راکړل او دا روټۍ راکړله دا هم ما دپاره کفایت کوي، ځکه د استاد امر دی. وی زه یې راوغوښتلم، راته وویل چې مفتي رشید احمد ګونګوي تا دې لایق نه وی چې مونږ تاسې ته په دې ځای کې کښېنولی وای، په کار ته مونږ په هغه څپلی و کړی و ځای کې کښېنولی وای. وی زه په دې باندې لا خوشحال شوم چې استاد چې هر څه مونږ ته یایي دا د مونږ دپاره خیر دي، ځکه استادانو خبرې د اصلاح دپاره وي. وی چې حاجي امداد الله مهاجري مکي رحمه الله تبسم وکړله، راته وویل چې بس ما دا غوښتل چې تا نفس اصلاح شوی دی او که نه دی، که ماسې غرور کې تکبر کې، ځکه د علم خوا ډېر لوی غرور او تکبر کې انسان راولي، نو تا اصلاح شوی دی، مونږ طرفه تا ته اجازت دی د خلکو اصلاح کوشش کوه. وی زه بیا خپله ګونګوي ته راغلم، 2 کاله بعد حاجي امداد الله مهاجري مکي رحمه الله مو کلي ته راغله او راته ویې فرمیل چې مفتي رشید احمد تا د بیعت نه وروسته څه پیدې ولیدلې، تا په دې کې څه فواید حاصل کړل. مفتي رشید احمد ګونګوي رحمه الله کیسه کوي چې ما ورته وفرمیل چې مخکې ما د احادیثو او د آیتونو مطالعه کوله، ما ته په ځینو ځایونو کې معارضه راغله، شبهات پرې راغلل، ما به هغه پورې حشې کتلې او شروح مې کتل، د حدیثینو منځ کې به چې کومه ظاهرا معارضه وه هغه به ما په هغې ډېرې مطالعې باندې هغه دفع کول او لرې کول مې. خو چې کله مې بیعت کړی دی ما ته په نصوصو کې بیا معارضه نه دی راغلي، شبهات نه دی راغلي. الله تعالی ما ته داسې فراست نصیب کړی دی چې ما ته دا معلومیږي چې دا قول ضعیف دی او دا قول صحیح دی که نه. او دویمه پیدا ما ته دا حاصله شوله چې مخکې ما په سنتو باندې عمل کول او نبی علیه السلام سنتو باندې ما به داسې سوچ کوله چې ډېر تکلف سره مې په نبی علیه الصلاة والسلام مبارک سنتو باندې عمل کولو. خو چې کله مې تا سره بیعت کړی دی په سنتو نه عمل کول زما طبیعت ګرځېدلی دی، بلا تکلف په ټولو سنتو باندې عمل کوم. او درېیمه پیدا ما ته دا حاصله شوله زه د دین پر رسولو کې د هېڅ چا د ملامتیا نه ویرېږم، چې کوم حق خبره وي هغه خامخا خلکو ته وایم، که ما ضرر وي او که ما نفع وي، زه په حق رسولو کې د ملامت کوونکي څخه نه ویرېږم. حاجي امداد الله مهاجري مکي رحمه الله راته وفرمیل چې د دین 3 درجې دي. یو کمال علم دی، کمال علم دا دی چې انسان ته معارضه په نصوصو کې نه رسي. او دویمه درجه دی دین چې دی هغه عمل کامل دی، عمل کامل دا دی چې په سنتو باندې بدون تکلف نه سره عمل کولی شي. او دریمه درجه دی علم اخلاص دی، اخلاص دا وی چې سړی د چا د ملامت کوونکو نه نه ویریږي، هر عمل صرف د الله جل شانه د رضا دپاره وي. نو لهذا تا ته د 3 کملونه خدای نصیب کړي دي. نو لهذا حاجي امداد الله مهاجري مکي رحمه الله د بیعت کولو سره دغه برکات وو چې مفتي رشید احمد ګونګوي رحمه الله ته نصیب کړي وو. او محمد قاسم نانوتوي رحمه الله چې الله تعالی د علم کمال ورته نصیب کړی او چې خپور شوی و، نو مولانا محمد یعقوب نانوتوي رحمه الله فرمیل چې ووجده هم و چې هغه ته یو مربي کامل حاصل شوی و. نو که موږ ته داسې مربي کامل پیدا شي چې هغه سره موږ بیعت وکړو، باطني تربیت یې هغه حاصل کړو، موږ تاسو علم انشاءالله په ټولې دنیا باندې ځلیږي. نو دغه یو څو اهم شیان وو چې دا علماو لیکلي دي چې کدی باندې موږ سوچ وکړو چې مو علم مقبول شي او دنیا کې خور شي، نو دغه صفاتونه چې په حجت الاسلام کې موجود وو هغه په ځان کې موجود کو، نو ان شاء الله موږ تاسو علم په ټولو دنیا باندې بخپور وي او ټول خلک به د هغې نه نفع اخلي. نو چون کې موږ تاسو دا جمعي ته راټول شوي یو، نن د امتحاناتو نتایج هم دي، نو په کار دا دی چې موږ تاسو د ټول علم صرف د الله جل شانه د رضا په خاطر باندې حاصل کو او د خپل ځان اصلاح نیت ورکې وکړو او د عالم اصلاح نیت ورکې وکړو. او په دې مقابل کې که هر څومره مشکل موږ باندې رسی په کار د هغه په سړه سینه باندې وزغمو،
ځکه د علماو مسؤلیت دا دی چې علم به په پختګۍ سره زده کوي، نیم علم به نه زده کوي. ځکه عامه متل دی چې نیم علم خطره د ایمان دی او نیمه ډاکټري حکیمي خطره جان دی. نه نیم علم چا سره چې ورسره وي هغه په هر ځای کې فتنې جوړوي، خلکو ته مشکلات جوړوي، خلکو ته شبهات جوړوي، لنجې جوړوي. نو موږ تاسو به کوشش کوو چې علم کامل حاصل کو. او بل دا دی موږ تاسو مسؤلیت دی چې علم زده کړو، دا علم بیا نور خلکو ته رسوو. مفتی محمد شفیع رحمه الله لیکلی دی چې د کوم انسان خدای قبول کی هغه ته الله تعالی جل شانه علم نصیب کی، او چې علم خدای پاک قبول کی هغه ته الله تعالی جل شانه د درس او تدریس شعبې لپاره خدمت نصیب کی. نو په کار دی چې د دین پختګي وسره رسی، علم پختګي رسی، د نور خلکو ته ورسو، درس او تدریس باندې وي، نور شعبو باندې وي. او بل دا چې خپل علم باندې باید عمل وکړو، چې موږ خپل یو علم باندې عمل نیوي نور خلکو لپاره مقتدا نه جوړیږو. لہذا وال بخبل عمل کوو او بیا به نور خلکو د عمل کوشش کوو. الله جل شانه دا دغه جامعه او د ناس ته زموږ تاسو په خپل عظیم دربار کې قبول او منظور وګرځوي. الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم إنا نعوذ بك من همزات الشياطين ونعوذ بك أن يحضرون. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. یا لدع جميع یا لچ ریاض العلوم په نامه باندې د ټول علوم د پاره حقيقي ریاض العلوم وګرځوي او د محترم او نائب او ټول اراکینو ته خدای پاک مزید دین خدمت توفیق نصیب کړي او دا خدمت الله تعالی نه قبول کړي. او په دې جامعه کې څومره طالبان ناشتي او ټول ته الله تعالی جل شانه علم نافع نصیب کړي او د دین خدمت مقی او ته مساعد کړي. او بل د فلسطین کې ډیر مظلوم دي، هغه د پاره تاسو طالبانو دعاوي قبليږي، دعا او تکوي چې الله تعالی دې ظالمانو غصبانو نه اخلاص کړي، هغه د الله تعالی په خپل قهر عذاب باندې هلاک او تباہ کړي او د مظلوم مسلمانانو د خدای پاک به امداد وکړي. او په هرات کې کوم زلزلہ شوی مسلمان ډېر تکلیفونه دي، هغه ته دعا وکړي چې باقي الله تعالی جل شانه افغانستان عالم اسلام ټول مسلمانان د داسو آفتونو مشکلاتونو محفوظ وګرځوي کی. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.